جانانستات تسویل له خپل رنگ ورکولی نشم جانانستات تسویل له خپل رنگ ورکولی نشم یوازې ځان ته د محفل رنگ ورکولی نشم د محبت ګنا تا هم کړي ما هم کړي حقیقتونو ته بل رنگ ورکولی نشم د دې شعرونو سره خالد صافي ته په درنښت بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعرونه وړاندې کړي وای سیتار منګی چې پکې نه وي سیتار منګی چې پکې نه وي پښتون بچی چې پکې نه وي خوب کونړی چې پکې نه وي خالد صافی چې پکې نه وي خدای دې په داسې محفل پور کې ونه شعر ته مخکې یو دوه ټپۍ دي بلتون اخی چاری دی وکړي بلتون اخی چاری دی وکړي زما په زړه دی لاره وکړي وینو می داسې داره وکړي زما د مرګ زیرې پې وکړي اشنا زما د مرګي ډېر کول سوالونه بې له یار کله زړه صبرېږي چې په دیدنې نه مړېږي جانان په دې کله پوهېږي زړه مې بیا ټوله شپه خوږېږي چې په ماښام کې ستا تصویر ته وګورم د سترګو جنګي لوی دریاب دی شونډې پاڼې مخ کتاب دی زړګی مې سم پسې کباب دی مینه ګنا ده که ثواب دی زه یې کوم ملا دې ګوري کتابونه زما د خیال او تصور ته ګوره زما زخمي زخمي ځیګر ته ګوره که دې باور نشي نو راشه ګولې زما د زړه هر یو پرهر ته ګوره خود به سپیرې او وچې شونډې ګرځم د بې دیدنه مازیګر ته ګوره د دې بې رحمه زمانې د لاسه د وران ویجاړ سپیره ګودر ته ګوره چې مې ژړا پورې پکټ کټ خاندي چې مې ژړا پورې پکټ کټ خاندي زما ساده شانتي دلبر ته ګوره تل په ګرېوانې چې چپې چپې ځي صافي د اوښکو سمندر ته ګوره ډېره مننه